زه د بون په کنفرانس کې وم. د بون د کنفرانس څخه وروسته زه راغلی د حکومت په لسمه یوه میاشت بعد زه په دې حکومت کې وم. داسې حکومت و چې یوه وزیر د بل وزیر، یعنی هغه ویشلی حکومت و. په حقیقت کې کنترول بیا چا په لاس کې اخیستی، چا چې دوی مقرر کړي وه. نو دا ځل موږ د ټول شمونه حکومت په فکر کې نه یو. تاسو چې سل ځله هم ټول شمونه جوړ کړي، دغه اوس چې مقرر یاست ټول لیرې کوي، نور خلک راولي، مګر هغه نور خلک به هم دوی نه مني. تر هغه وخته به یې نه مني تر څو چې یو داسې ډله پکښې کې راند شي، داسې ډلې پکښې راند شي چې هغه د یو بل مخالف وي، او نظام په داخل کې یو د بل په ججال اخته یي، د امیر اطاعت نه یي، بل شی نه یي. نو ټول شموله حکومت د افغانستان بربادي ده. یو، موږ د ټولو په خدمت کې حکومت غواړو. زه داسې حکومت غواړم د افغان ته وایم چې زما په خدمت کې وي، زه خپل وبولم، پروا نه کوي که زه نه یم، که د کوم قوم خلک راولي، د قومونو باندې ویشي، پر ژبو یې ویشي، پر مذاهبو یې ویشي، پر منطقو یې ویشي، پر څه شی ویشي. دا یو تاریخي هیواد دی، موږ دا شی نه شو جوړولی. نو څنګه چې روان یاست، ډېر ښه روان یاست، یو امیر لري، الله دې حفظ وکړي، خپله چې متحد واوسیږئ کامیابه یاست. ستاسې دغه د ملي یووالي پروسه یا دغه د ملي وحدت د تامین پروسه چې موږ شروع کړې ده، دا د ملي پخلاینې پروسه، دا په پای کې کوم ځای ته رسیږي؟ د لوی احمدشاه بابا د شیرسرخ لوی جرګه ته رسیږي. او بیا به انشاءالله موږ تاسې ستاسې په برکات، ستاسې په هلو ځلو، د دغه ټولو افغانانو په هلو ځلو، د یوه داسې ملت تعداد وژدو، د خیره د یو داسې نظام تعداد وژدو چې بیا به 270 کاله نور دغه کېږي. نو موږ مو شخصا 100% ملاتړ کوو، بیچونو چرامو ملاتړ کوو، او درسره ولاړ یو. هر څه لکه حاجي صاحب چې وویل، لکه هر څه چې وویل، څه چې مو په وسه پرایسته شه شغ، د افغانستان د نجات په خاطر، د بقا په خاطر، او د بریالیتوب په خاطر موږ درسره ولاړ یو. د خارجانو د مداخلې په نتیجه کې افغانستان عملا په ملک التوایپي بدل شوی. په مزار کې یوه امپراتوري وه، په بامیانو کې بل امپراتوري وه، په بل هیواد د هیواد په بل کونج کې بل امپراتوري وه. اسلامي امارت ملک التوایپي د منځه یووړل، افغانستان یې یو واحد هیواد کې بیرته. دا یو ستره کامیابي ده. پر دې باندې 40 کاله کار خارجانو کړی، سپورت کړی و. نو دا یو بله لاسته راوړنه ده، او دا افتخار ستاسو دی، او د افغان ملت لپاره دا یو نه هېرېدونکی خدمت دی.